السلام علیکم. نن موږ ډیسکس کوو سنټریپیټل فورس او سنټریپیټل ایکسلریشن. ټیک شو ډیر سټوډنټس. خو دا هغه نه پهله موږ لږ سرکولر موشن ډیسکس کوو چې سرکولر موشن څه ته وایي. نو ګوره کله چې یو باډي تاسو را په سرکولر پات کې موو کوي نو داسې قسمه موشن ته موږ وایو سرکولر موشن. نو موږ ورته لیکو چې when a body move in a سرکولر پات. صحیح ده. کله چې یو باډي په سرکولر پات کې موو کوي نو داسې قسمه موشن ته موږ څه وایو سرکولر موشن ورته وایو. ټیک شو ډیر سټوډنټس. لکه فار ایگزامپل دا ما سره چې کوم نه یو باډي شو او دی روان دی او دی په سرکولر پات کې څه کوي موو کوي نو داسې قسمه موشن ته موږ څه وایو سرکولر موشن ورته وایو. ټیک شو ډیر سټوډنټس. لکه فار ایگزامپل چې کوم دی ارث موږ سره دا فار ایگزامپل ارث شو. صحیح ده. ارث شو او دا ما سره شو سن. صحیح ده. نو ګوره ارث چې کوم دی دا څه کوي دا سن نه چې کوم دی موو کوي په یو سرکولر پات کې. صحیح ده. داسې قسمه موشن ته موږ وایو سرکولر موشن ورته وایو. اوس سرکولر موشن موږ سره دوه قسمونه دي. څو قسمونه دي؟ دوه. نو ته به ورته ولیکې چې د سرکولر موشن موږ سره څه دي ټو ټایپس دي. صحیح ده. ټو ټایپس. ګوره یو ته موږ وایو یونیفارم سرکولر موشن. صحیح ده. یونیفارم circular motion. ټیک شو. او بل ته موږ څه وایو؟ بل ته موږ وایو non uniform circular motion. non uniform circular motion. ټیک شو. نو اوس یونیفارم سرکولر موشن څه ته وایي؟ نو ګوره ورته ښه کله چې یو باډي په سرکولر پات کې تاویږي خو په کانسټنټ سپیډ سره په څه سره په کانسټنټ سپیډ سره داسې قسمه موشن ته موږ څه وایو یونیفارم سرکولر موشن. ته ورته ولیکې چې when a body move in a circular path with a constant speed صحیح ده. کله چې یو باډي په سرکولر پات کې تاویږي خو په کانسټنټ سپیډ سره نو داسې قسمه موشن ته موږ وایو یونیفارم سرکولر موشن ورته وایو. لکه فار ایگزامپل دا ما سره یو آبجیکټ شو او دی روان دی او دی په دې سرکل کې تاویږي په سرکولر پات کې څه کوي موو کوي. نو اسې مثال د دې باډي چې کوم تا سره سپیډ دی سپیډ نو دا تا سره اسې مثال 2 میټر پر سیکنډ دی. څه شی 2 میټر پر سیکنډ. دغه رنګ دا باډي فار ایگزامپل دلته ورسېدو نو په دې پوینټ باندې هم تا سره د دې باډي چې کوم سپیډ دی هغه تا سره څه 2 میټر پر سیکنډ دی. دغه رنګ دلته هم تا سره د دې باډي چې کوم سپیډ دی هغه 2 میټر پر سیکنډ دی او دلته هم دا سره د دې باډي چې کوم سپیډ دی هغه 2 میټر پر سیکنډ دی. مطلب دا شو چې تا سره د دې باډي چې کوم سپیډ دی دا کانسټنټ دی چینج پکې نه راځي. چې کله یو باډي په سرکولر پات کې موو کوي خو په کانسټنټ سپیډ سره نو داسې قسمه موشن ته موږ څه وایو یونیفارم سرکولر موشن ورته وایو. ټیک شو. لکه تا سره چې کوم دی د ایټم نه الکترونز چې کوم تاویږي دا یو یونیفارم سرکولر موشن کوي. صحیح دی. یو کانسټنټ سپیډ سره تاویږي. دا رنګ چې کوم دی د ارث د سن نه تاویږي یونیفارم سرکولر موشن کوي. صحیح ده. په کانسټنټ سپیډ سره هغه تاویږي. ټیک شو ډیر سټوډنټس. نو ته موږ وایو یونیفارم سرکولر موشن. راځو نان یونیفارم سرکولر موشن. چې نان یونیفارم سرکولر موشن څه ته وایي؟ نو ګوره د دې الټه خبره ده چې when a body move in circular path with a variable speed ټیک شو. چې کله یو باډي په سرکولر پات کې تاویږي خو د هغې چې کوم سپیډ دی هغه یونیفارم نی ویریبلی مطلب چینج پکې راځي نو داسې قسمه موشن ته موږ څه وایو نان یونیفارم سرکولر موشن. لکه فار ایگزامپل دا یو باډي ده او دا په یو سرکولر پات کې تاویږي. صحیح ده. اسې مثال در کوم ګوره په یو سرکولر پات کې چې یو موټر وغیره تاویږي یا یو گاډی تاویږي او دی ورو ورو څه کوي ایکسلیټر ورکوي ورو ورو سپیډ خپل تیزوي. نو ګوره سپیډ خو کانسټنټ نه دی. لکه اسې مثال در کوم دلته چې کوم دی تا سره دلته کې تا سره فار ایگزامپل د دې باډي چې کوم سپیډ دی اسې مثال در کوم دا تا سره 2 میټر پر سیکنډ. صحیح ده. دغه رنګ ګوره د ایکسلیټر ورکو نو فار ایگزامپل سپیډ لږ وخت پس 3 میټر پر سیکنډ شو.
به اکسلریټر نور هم ورکو نو سپیډ چې کوم دی 4 میټر پر سیکنډ شو دغه رنګ ورپسې اکسلریټر ورکو سپیډ شو 5 میټر پر سیکنډ دغه رنګ واپس بریک وغیرہ والو لږ سلو شو نو بیا تاسو سره مثال 3 میټر پر سیکنډ د دې باډي سپیډ شو نو ګوره دا باډي چې کوم دی په سرکولر پات کې خو تاویږي خو دې چې کوم دی خپل سپیډ څه کوي هغه کانسټنټ نه ساتي مطلب کله تیزی کله سلو کیږي نو ویریبل سپیډ سره چې کله یو باډي په سرکولر پات کې موو کوي داسې قسم موشن ته څنګه وایو نان یونیفارم سرکولر موشن ورته وایو ټیک شو ډیر سونس نو اوس راځو سنټریپیټل اکسلریشن ته چې سنټریپیټل اکسلریشن څه ته وایي سنټریپیټل اکسلریشن ټیک شو نو ټول نه پهله به ډیفینیشن ولیکو نو ګوره د سنټریپیټل اکسلریشن ډیفینیشن داسې دی چې تاسو سره اکسلریشن produced due to changing the direction of a moving body in a circular path صحیح دی یو دا ډیفینیشن شو په ځان پوهیو چې دا ډیفینیشن څه مطلب دی بل ډیفینیشن داسې دی چې اکسلریشن produce due to centripetal force ټیک شو نو د دې ډیفینیشن دا څه مطلب دی دا دوه د سنټریپیټل اکسلریشن ډیفینیشنز دي د دې څه مطلب دی د دې مطلب دا دی ګوره ها acceleration produced due to changing the direction of a moving body in a circular path چې کله تاسو را یو باډي په سرکولر پات کې تاویږي صحیح ده کنه نو د خپل ډایرکشن بار بار چینج کوي پوینټ ټو پوینټ د خپل ډایرکشن چینج کوي او موږ ویلو چې کله د یو باډي مطلب چې کومه ویلاسټي ده کله د ویلاسټي صرف میګنیټیوډ کې چینج راځي یا صرف په ډایرکشن کې چینج راځي نو دا موږ چینج ان ویلاسټي وي ګوره په ډایګرام باندې تاسو په هم دی خو ګوري اسی مثال دا مو سر چې کوم دی یو باډي ده او په سرکولر پات کې سګيږي تاویږي ټیک شو او ګوره موږ ویلو په ویلاسټي کې چې ویلاسټي موږ ته وایو ویلاسټي موږ ویلو چې دا سره میګنیټیوډ پلس ډایرکشن ته وي صحیح ده مطلب چې کله موږ میګنیټیوډ او ډایرکشن دواړه یو ځای کوو نو موږ څه وایو ویلاسټي ورته وایو ټیک شو اوس ګوره د میګنیټیوډ نه څه مراد دی میګنیټیوډ ته موږ څه وایو سپیډ ورته هم وایو څه ورته وایو سپیډ ټیک شو لکه څه مثال درکوم چې تاسو سره چې کوم دی یو باډي ویلاسټي د 2 میټر پر سیکنډ ټوورډز ایست نو ګوره دا سره شو ویلاسټي شو کدی نه دا ډایرکشن فی الحال کټ کم نو تاسو صرف څه پاتې شو میګنیټیوډ پاتې شو نو اوس ورته زه ویلاسټي نه وایم اوس ورته څه وایم سپیډ ورته وایم ټیک شو نو مطلب دا شو چې د ویلاسټي چې کوم میګنیټیوډ دی هغه د موږ څه وایو سپیډ ورته وایو اوس ګوري بر ډایګرام ته کاسي مثال داسې کار وکم چې تاسو سره دا یو باډي د اوزویم چې تاسو سره فی الحال د دې چې کوم سپیډ دی هغه 2 میټر پر سیکنډ دی مطلب د ویلاسټي چې کوم میګنیټیوډ دی هغه 2 میټر پر سیکنډ دی دا باډي کدل تراغو نو دلته کوم تاسو سره د دې چې کوم سپیډ دی هغه 2 میټر پر سیکنډ دی دلته کراغو دلته د دې سپیډ 2 میټر پر سیکنډ دی کدل تراغو دلته د دې سپیډ 2 میټر پر سیکنډ دی مطلب دا شو چې تاسو سره په سرکولر پات کې چې د ویلاسټي کم میګنیټیوډ دی هغه سیم دی مطلب دا باډي کم یو موشن کوي یونیفارم سرکولر موشن کوي مطلب د په خپل سپیډ کې سره چینج نه راولي کانسټنټ سپیډ سره روان دی ټیک شو اوس ګوره کانسټنټ سپیډ سره خو روان دی خو د په ډایرکشن کې چینج راځي بار بار ګوره کله دلته اسې مثال نو د چې کومه ویلاسټي هغه په دې ډایرکشن کې صحیح ده مطلب ټینجنټ ټو د سرکل دا چې کوم سرکولر پات دی ته وتا سره د دې ویلاسټي سره ټینجنټ وي کله ګوره اسې مثال در کوم کته داسې کارو کې چې دا تاسو یو پوینټ شو فکس او دا چې کوم تا یو تار پس یو آبجیکټ ټچ کو اٹیچ کو نو دا چې کوم کله ته تاوي او د چې کله ته پرې دی یو سټریټ لاین کې موو کوي ټیک شو مطلب دا شو چې تاسو را کله یو باډي په سرکولر پات کې موو کوي نو د چې کوم د ویلاسټي ډایرکشن دی هغه سی ټینجنټ ټو سرکل وي ټیک شو
دا رنګ دا باډي دلته ورسېدو دلته کې تاسو سره چې کوم دی د ویلاسټي ډایرکشن ګوره څه چینج شو په دې طرف ته ټیک شو پیله داسې اوس داس شو دا رنګ دا باډي دلته ورسېدو نو دلته کې دی ویلاسټي بیا چې کوم د ویلاسټي ډایرکشن دی هغه بیا چینج شو په دې طرف شو دا رنګ دا باډي دلته ورسېدو دی د ویلاسټي ډایرکشن چې کوم دی څه بیا چینج شو هغه په دې طرف شو مطلب دا شو چې تاسو سره په سرکولر پات کې د ویلاسټي چې کوم ډایرکشن دی هغه پوینټ ټو پوینټ چینج کیږي په هر پوینټ باندې تاسو سره هغه ډایرکشن هغه چینج کیږي نو موږ موږ ویلو په اکسلریشن کې چې تاسو سره کله د یو باډي د ویلاسټي په میګنیچیوډ کې چینج راشي دي ته موږ چینج ان ویلاسټي وایو کچری تاسو سره د یو باډي د ویلاسټي میګنیچیوډ سیم وي او تاسو سره صرف په ډایرکشن کې چینج راځي نو دي ته موږ چینج ان ویلاسټي وایو او موږ ویلو چې چینج ان ویلاسټي پر یونټ ټایم ته موږ څه ویلو اکسلریشن هم ویلو کنه نو ګور او ما خبرو دلته نه ښه موږ ویلو چې اکسلریشن از پروډوسډ اکسلریشن متا سره پیدا کیږي د څه د وجه نه ډیو ټو چینجینګ د ډایرکشن اف ا مووینګ باډي ان ا سرکولر پات چې کله یو باډي په سرکولر پات کې موو کوي نو دغه باډي چې کوم په ډایرکشن کې چینج راځي نو دغه ډایرکشن کې چینج د وجه نه چې کوم اکسلریشن پیدا کیږي تاسو سره په دې باډي کې نو دغه اکسلریشن د موږ سوي سنټریپیټل اکسلریشن ورته وایو ټیک شو ډیر سونز ځکه چې تاسو موږ ویلو چې کا د ویلاسټي په میګنیچیوډ کې چینج راغو او کا په ډایرکشن کې چینج راغو یا په دوانو کې چینج راغو نو ته موږ چینج ان ویلاسټي وایو او چینج ان ویلاسټي پر یونټ ټایم ته موږ څه ویلو اکسلریشن هم ورته ویلو ټیک شو نو دلته په سرکولر پات کې هم تاسو سره د دې باډي چې کوم ډایرکشن دی دا بار بار چینج کیږي نو چینج ان ویلاسټي شو او چینج ان ویلاسټي پر یونټ ټایم ته موږ څه وایو اکسلریشن او چونګې دلته موږ سره دا باډي په سرکولر پات کې تاویږي نو ته ورته موږ وایو سنټریپیټل اکسلریشن ورته وایو ټیک شو ډیر سونز ها سنټریپیټل اکسلریشن دا به موږ ډینوټ کوو د څه شي نه نو denoted by AC صحیح ده AC مې لیکلو سنټریپیټل اکسلریشن دا موږ د AC نه ډینوټ کوو فارموله څه ده نو سنټریپیټل اکسلریشن چې کوم فارموله ده هغه موږ سره ده v سکوير divided by r ټیک شو اول دا سره لګي ماینس څه ماینس دا ماینس سره ولې لګي دا ماینس مطلب دا چې تاسو سره کله یو باډي په سرکولر پات کې موو کوي د دې چې کوم اکسلریشن دی چې کوم ته موږ سنټریپیټل اکسلریشن وایو د دې ډایرکشن به تاسو سره انورډ وي صحیح ټوورډ د سنټر اف ا سرکولر پات په وي صحیح ده کنه کتا سره په دې پوینټ باندې ګوره دې ډایرکشن به تاسو سره هم په سنټر طرف ته وي کدلته ګوره دلته هم تاسو سره سنټر طرف ته وي کدلته ګوره دلته هم تاسو سره د چې کوم اکسلریشن ډایرکشن دی کوم سنټریپیټل اکسلریشن دی ناغه ډایرکشن ما ټوورډ د سنټر نه ځکه سره ماینس لګی دی ماینس صرف د ډایرکشن لپاره دی صحیح ده دا رنګ د دې یونټ په سوي د اکسلریشن یونټ پتا سره سوي دلته کې فلحال نګور موږ خو ویلې چې د اکسلریشن یونټ سره میټر پر سیکنډ سکوير دی دلته کې ګورو چې آیا میټر پر سیکنډ سکوير راځي کنه راځي ټیک شو نو ګورا v سکوير دی مطلب تاسو سره د ویلاسټي چې کوم یونټ ته هم د پته چې میټر پر سیکنډ دی او د پاسه به سکوير شو نو سکوير راغو او ډیوایډ بای r چې کوم دی ریډیوس ډیسټنس دی دا موږ سره چې کوم دی یونټ څه شو میټر شو ټیک شو اوس ګورا دا چې سکوير په دې میټر هم دی په سیکنډ هم دی نو دا وتا سره شي میټر سکوير divided by څه شي سیکنډ سکوير ټیک شو او بیا څه شي دریم مطلب دا خو تاسو سره بره د ویلاسټي صرف یونټ شو او divided by دا وتا سره شي د ریډیوس یا د مطلب ډیسټنس هم متویل شي ریډیوس هم متویل شي دا وتا سره د ریډیوس سره شي میټر براشي نو څنګه یو میټر دی میټر سره کټ شو چې یو میټر دی میټر سره کټ شو تاسو سره شي تاسو سره براشي دلته صرف څه باندې شي میټر باندې شي او ډیوایډډ بای لاندې څه باندې شي سیکنډ سکوير نو دا سره او دا سره راو د اکسلریشن یونټ مطلب د سنټریپیټل اکسلریشن یونټ هم موږ سره څه شي دی میټر پر سیکنډ سکوير دی ټیک شو ډیر سونز او دا قرن چې کوم دی دا دویم چې کوم ډیفینیشن دی نو د دې څه مطلب دی نو دا موږ سره دی ګوره اکسلریشن پروډوسډ ډیو ټو سنټریپیټل فورس ان شاء الله دینه پس لیکچر کې موږ سنټریپیټل فورس او سنټریفیوګل فورس وایو الته هم درته به ویم خو فل حال ته ګوره کله چې تاسو سره به تاسو دلته دومره ځان پوهیږئ چې د سنټریپیټل فورس د وجې نه چې کوم اکسلریشن پیدا کیږي هغې ته هم زه څه وایم سنټریپیټل اکسلریشن ورته وایم نو که ته داسې وایې چې یاره د سنټریپیټل فورس د وجې نه چې کوم اکسلریشن ما سره پیدا کیږي هغې ته هم سنټریپیټل اکسلریشن وایم او که ته داسې وایې چې یاره تا سره د یو باډي چې کله په ډایرکشن کې چینج راځي بار بار او هغه باډي په سرکولر پات کې موو کوي ود یونیفارم سپیډ نو په دغه دوران کې چې کوم اکسلریشن پیدا کیږي نو هغې ته موږ سنټریپیټل اکسلریشن وایو نو دواړو طریقو سره ته ډیفاین کولی شي اوس تاسو په ذهن کې بس دا سوال راځي چې یاره سنټریپیټل فورس څه شی دی او د دې د وجې نه اکسلریشن څنګه پروډوس کیږي نو دا به ان شاء الله موږ نیکسټ لیکچر کې وایو چې د سنټریپیټل فورس د وجې نه اکسلریشن څنګه پروډوس کیږي او سنټریپیټل فورس څه شی دی ورسره موږ سنټریفیوګل فورس هم وایو ټیک شو ډېر سونس نو دا زموږ لیکچر و د سرکولر موشن او د سنټریپیټل اکسلریشن باره کې که تاسو په دې کې څه مسله وي نو تاسو په کمنټس کې تپوس کولی شئ زموږ چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ تھینک یو الله حافظ